د میدان وردګ ولایت خاروالی ظریفه غفاری د امریکا متحده ایالات د بهرنیو چارو وزارت د 2000 کال زړور میرمن نړیواله جایزه تر لاسه کړه. زمنګ ویډیو در سره لایک کړي او سحر میډیا چینل در سره سبسکرایب کړي. مننه. د میدان وردګ ولایت خاروالی ظریفه غفاری د امریکا متحده ایالات د بهرنیو چارو وزارت د 2000 کال زړور میرمن نړیواله جایزه تر لاسه کړه. اغلی غفاری نن په متحده ایالاتو کې د لومړي میرمن میلانیا ترامپ او د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پومپیو په لاس د شجاعت نړیواله جایزه واخیسته. د وطن میرمنې د دې لوی او لرغوني خاورې د نجات فرښتې دي او موږ یې په ظرفیت، قوت، وړتیا او هیوادنۍ مینه د باور تر څنګ د ویاړ احساس کوو. دا د هغه چا پر مخ درنه څپېړه ده چې ښځه د شرم لوښی د کور او یا د ګور بولي. هغه کسان دې هم عبرت ترینه واخلي چې د لور او د زوی ترمنځ فرق کوي او په زوی باندې عصري تعلیمونه او زیات مصرف کوي خو لور ته دومره وخت نه ورکوي. ظریفه جانې، ته د نړۍ اتله یې، ته زما د لرغوني وطن ملاله یې او ته زما قهرمانه یې. دا قهرمانی دې بار بار او زر ځلې مبارک شه.